ابراهيم الرحمن الرحيم امام يا جمل صالحان دي خاوري ديرو غيرتي مشرانو وابدونو كشرانو لجنوبي پشتونخوانا راغلو ملمنو لمردان مومندونا او اسلامات ما سر راغلو ملمنو السلام عليكم طول نوال دموزا كهتا سبر شكريا دار بلا بكامي جبدي برانشي او په دومره شارټ پروټس باندې تاسو دلته راغلي یو او د خپل قیمتي وخت مو مشترک کړل نو یو ځل بیا ډېره زیاته مننه ډېره زیاته شکریا مو ادا کوو او بیا ملګرو په 15 تاریخ تاسو ته پته ده چې دا جلسه خالصې دې لپاره نه ده چې موږ خلک سره راغونډ کړو او یو څو تقریرونه ورته وکړو او بس بیا روان شو بلکې دا جلسه په دې وطن باندې روان ظلم بربریت جبر د خړ کمر چې کوم بربریت دوی کړی وو 15 شهیدان یې کړي وو بیا دا اوس روان چې کوم ټارګټ کیلینګ دا او بیا بالخصوص د قومونو منځ چې کومې لانجې شروع کړې دي ته د وړې ته وزیرې ته مچخیلې ته خدیې چې هر څوک شروع کړې دي اسنا ته ورکړې ده توپک ته ورکړې ده اشپې ته یې راوځي مورچې ته ورته جوړې دي هر څه ته ورکړې دي نو یې ډېر صراب دا جلسه موږ جوړه کړې ده او ورسره ورسره دلته موږ واورېدل چې فور رجمنټ چکم فور بلوچ رجمنٹ دلتا چکم ظلم روان کړه دا خلک یا غوا کړی دي خلکو نه څومره شرم خبره لا چې گاڑی ور ختم سی خلکو ترای سو گاڑی یې مون زی او بیا په کې نشي چلای پښ مې ته و چلای اته مې ته و چلای بیا خپل مالک تراوري چې دا گاڑی ما و چلاوري دا دا دې شرمېدلی دا دا بې غیرتو چې دوی شوري کړه دا دې خراب دا ځخ پورته کول دي دې خراب دنیا تا دا زړه رسول دي او دې ریاست ته دا ثابتول دي چې پښتون په هیڅ صورت باندې دې دې د ظلم تا تیجینو دې جبر تا تیجینو لکه ترنګ چې مخشه حاجی مرزا علی خان ثابت کړي دا اے پی فقیر ثابت کړي دا دلته کوروې کې کوا دا پیرنګای شړل دا دلته نور دې غازمان راغلی او هغه وزیرستان نه نه فتح کړای وزیرستان نه تشدیدلې دي اېدو دا ظلم جبر دې ته مشتي ته دل په هیڅ صورت باندې نستا نو تاسو ټول ته مدا خواستا چې دې خر کمر دې شهیدانو دې انصاف غوښتنه لپاره دې موږ دې نه ګرای ملګرای چې دې خر کمر دې ته را جمع کولا اني پښتي چې له یو کال نه پجیل شنا اېدو ظلم نه لاسا هغه خلاصولې لپاره دې ټارګټ کړی دې ختمولو لپاره اېدو دا پروجیکټ چه یو ورتا وزیرستان باندې دی دا نو نه هه تشد ور دي مسند کول غواړي او خپل دی امریکای دی روس دی عراق دی چین پروجیکټ ته اخیستل غواړي په پښتنو یې نه خرڅول غواړي دا نور په دې خاورې باندې موږ نه منو دې پار تاسو ټول نه لا لوز غواړو چې ټول مې انشاء الله شرکت کو ټول لا سونه چکو دا لا سونه نه سوچ کوله بیا ناراضو او ورسې دومره وته کو چې دا دې بلوچستان ورته کو Gracias.